دوستانو څنګه چې تاسو ته پته ده ایم ایس آفیس شروع دی ایم ایس آفیس کې دا دویم کورس دی ایم ایس ایکسل چې موږ سټارټ کړی دی انشاءالله د سټیپ بای سټیپ ټولو ویډیوګانو نه به تاسو ډېره مزه واخلئ ډېر ښه کورس دی یو ځل دا سکل زده کړئ باقاعده ډېر ارننګ تر کړای شئ باقاعده استعمال کې راوستی شئ ډېر ښه کورس دی او بالکل ډېر ډیټیل سره موږ ویلی دی نو انشاءالله ستاسو به خوښ شي نو راځو مونږ چې دی که نه د ایکسل کورس باقاعده لږه مطلب بار سټیپ بای سټیپ لیکچر یې تاسو ته اناؤنس کوو که چینل هم نه یې سبسکرایب کړی سبسکرایب کړئ لایک کړئ څه خبره یا څه ایشو وي نو ما ته کمنټس کړی شئ ایکسل کې چې دی که نه په فایل کې مونږ مطلب پرون انټروډکشن کړی دی که نه په انټروډکشن پوه وایي نن راځي مونږ سره نیو کې چې ګوره پیل لومبی خو لینک ورک بک دی تاسو ته ما ویلي چې د ایکسل فایل غونډه هغه څه ویلی شي ورک بک بیا په اخر کې څه شی راځي شیټس او په پر ورک بک کې څومره شیټ راځي 255 زیات تر راتلی شي نو په یو شیټ کې څومره کالمې راځي کالمې 6000 غلط 16384 کالم څومره راځي او رو څومره راځي 10,48,000 خطا کړی ښه نو بیا چې دی که نه ګوره دلته مونږ سره بلینک وربک دی که نه چې کله وعلیکم السلام خیر علی بلینک وربک مطلب خالی یو وربک تاسو واخلئ صحیح ده که بیا که دلته تاسو منتلی بجټ جوړوئ بجټ جوړئ که نه مطلب دغو انکم څومره دی دینه روپۍ څومره وځي دا ټول بجټ چې جوړوئ پرسنل منتلی بجټ ورته ویلی شي صحیح ده که نه نو دا دې ځای نه کولا وکړه دا تیار ټمپلیټ تاسو تا ته یې چې مطلب په دې بجټ کې تاسو انکم څومره دی او څومره آوټپوټ دی بجټ څه له په ایکسل کې جوړېږي په ایکسل کې دې لپاره جوړېږي چې په دغه کې کالکولیشن شي تا د اټومیټک کالکولیشن شي پکې مینوال کالکولیشن پکې شي نو دې لپاره ته هر قسمه بجټ چې دی که نه په ایکسل کې جوړولی شي صحیح ده که نه په اسانۍ سره نو دا یې یو څو ټمپلیټر کړي بیا تاسو ته به زه وښیم چې دا بجټ جوړېږي څنګه که نه دغه کې دا فلټر اسانه سره راخېږي بیا دا چې دی که نه فارمیټینګ نه راځي صحیح ده که نه ښکاري لمر شو ښکاري بیا چې دی که نه مطلب کوم شی نه کوم ځای نه راځي هغه به مخکې انشاءالله وپېژنئ بیا راځي موږ سره دلته په فایل کې دا بند کړو دلته راځي موږ سره که مطلب تاسو په نیو کې تیار بیل سټیټمنټ راخلئ بیل جوړوئ پکې یا چې دی که نه بلډ پریشر ټریکر پکې جوړوئ چې دومره بي پي دغو زیاته دومره کمه ده صحیح ده که نه هم پکې جوړولی شئ یا چې دی که نه بل یو راپورټ جوړوئ یا چې دی لون هغه جوړوئ دا تیار ټمپلیټ یې کړئ خالي کلیک پکړه او په دغه کې اوس لون امورټایزیشن شیډول دی که نه چې چاله ستا څو روپۍ ورکړي دي کوم کس له ګوره لون څومره دی انټرست څومره دی بیا چې دی پیریډ دی څومره څو کاله کوي خلاصوي نو دا دې ځای نه تیار ټمپلیټ تاله کوي صحیح ده که نه نو دې لپاره چې دی که نه ته نیو نه دا یو څو ټمپلیټ تیار راخیستی شي بیا راځي موږ سره نیو کې نیو نه پس اوپن کې ګوره دا یاد ساتئ که ون ډرایو دی کمپیوټر دی په دغه کې تاسو سمپل څه شی راخیستی شئ د ایکسل فایل راخیستی شئ اوپن کې بل یو قسم فایل هم نشئ راخیستی سوا د ایکسل قرار هغه کړئ سره پوه شو ایکسل فایل نه بغیر بل یو نشئ راخیستی پکې بیا چې دی که نه موږ سره سیو ایز راځي سیو ایز تاسو ته پته چې یو فایل په یو ټیم سیو کوي موږ دې ته سیو ویلی شي او سیو ایز چې ته ویلی شي یو فارمیټو مان سیو کول خو بیا چې کوم هغه سیو ایز دی د ایکسل هغه د نورو نه لږ بدل دی څنګه بدل دی ګوره دلته راځي موږ سره یو خو سیو ایز فارمیټ یې باندې زیات دي ورډ او د پاور پوینټ او دغه نه زیات راغلي بل چې دی که نه په هر یو فارمیټ کې کمال شته پی ډي ایف او ایکس سی پی ایس دواړه کې شته پی ډي ایف او ایکس سی پی ایس دا 2013 کې راغلي 2007 آفیس کې دا شی نه شته صحیح ده که نه صرف په 13 کې راغلي دي بیا موږ سره دا بینري لومبی چې دی ایکسل وربک دی مطلب هر یو وربک نارمل سیو کولو لپاره ایکسل وربک راکوي تاسو کې نه پوهېږئ حاضر اختیار هغه به بیا چې دی که نه مطلب مایکرو انیبل وربک دی میکرو موږ په هغه کې پرېښی ورډ کې نه مو کړی
میکروم سیو کړی خو نه پکې میکرو هغه نو ګوره ورته دلته میکرو چې دی اول به ورته جوړه کړئ څنګه به یې جوړوئ سمپل ورته ګوره دلته چې دی که نه پهله به سیریل نمبر واخلئ بیا به چې دی نیم واخلئ بیا به سیلری واخلئ 1 2 3 دلته به چې دی که نه خان واخلئ ورته 1000 2000 ګوره دا به واخلئ دې پاره به چې دی که نه تاسو دا لومبای چې کوم هغه دی دا به کنټرول سی کړئ کاپي به یې کړئ دې ځای کې به یې پیسټ کړئ صحیح ده که نه او بل به دې ځای کې پیسټ کړئ ټیک شو بیا به چې دی که نه دې پاره به تاسو میکرو شروع کړئ دلته یې دی ریکارډ میکرو 1 په نوم دا موږ شروع کړه چې کله ریکارډ میکرو شروع کړئ تاسو به راشئ ډیټ له ډیټا کې ایڈوانس فلټر کې چې دی که نه تاسو لار کوي چې مطلب لیسټ آف رینج کوم یو دی نو لیسټ آف رینج موږ سره دا دی ٹھیک شو بیا چې دی کرایټیریا مطلب ته به شرط کوم ځای کې ورکوي نو زه به شرط چې دی که نه په دې ځای کې ورکوم بیا ته راته کاپي کوی چېرته دا شرط په راولي کوم ځای کې ما ته یې په دې ځای کې راولي والیده او دا به دې ځای نه یونیک ریکارډ مطلب دا چې دوه ډوپلیکیټ په بیان نه پرې مطلب فعال په 2000 بیان نه مني یونیک دا چې آن کا پوه شو که آن ته نه کړو 2000 به یې ورسره مني دا به اوکې ها دقیقه یو ریکارډ غیب و را به شئ ایډوانس له ایډوانس کې چې دی پهله کرایټیریا به دا وخت دویم به چې دی که نه دا وخت او دریم کاپي ټو دې ځای کې دا به اوکې ریکارډ راغی اوس دلته به راشئ ډیولپر له صحیح ده که نه ډیولپر کې به انزرټ کې پهله چې شی موږ سره بټن فل کنټرول بټن به واخلئ دا به دې ځای نه ډرا کړئ دلته به چې دی که نه چې څنګه دا ډرا کوئ که نه په دې نه مخکې به شی راشئ را به شئ او دا میکرو به دې ځای نه سټاپ کړئ بیا په دې باندې به رایټ کلیک او اساین میکرو یې نه که نه دا دې ځای نه اوکې کړه دا ما اوکې کړه اوس دلته زه ورکړم چې 1 نمبر ریکارډ مه پکار دی ګوره دوم پکار دی دا یا غلط روان دا کلیر کړه نو دلته چې دی که نه بیا ورکور له ریکارډ 2 نمبر ریکارډ مه پکار دی ګوره دا لا چې څنګه په راشي که نه په بټن دا کلیک کوه تا ته به چې دی که نه 2 نمبر ریکارډ اوس داسې یو هغه ستا جوړ کړ نو دې ته میکرو ویلی شي دا میکرو په ایکسل کې جوړه کړي دلته به راشئ سیو ایز کې به براوز کې به چې دی که نه 2 قسمه دا سیو کړو یو به چې دی که نه په میکرو په نوم باندې سیو کړو په ډیسکټاپ باندې دلته به راشئ په ډیسکټاپ باندې به په میکرو په نوم سیو کړئ صحیح ده او دویم ځل به چې دی که نه راشو او دا سیو کې به کړو په ساده ورکبوک باندې صحیح شو په ډیسکټاپ باندې به سیو کړو ساده دا به اکټو په نوم سره 12 په نوم باندې به سیو کړو نو دا موږ 2 قسمه سیو کړو دا دې ځای نه کلوز کړئ اول چې دی که نه لومبی دا میکرو په هغه باندې دی دلته راشه خپله نښه کښېنئ که نه نو دلته ریکارډ ورکړو چې 1 نمبر ریکارډ
هغه کې ارته کوله اکسل 2013 کې اوس دلته راشه په اوپن لا او لومبای چې دی کنه دا میکرو یې خپل نښه مور سره راغلی کنه چې میکرو فایل سیو کړي اوس دلته موږ سیو کوو دلته چې دی کنه ما ورته چې 1 نمبر ریکارډ ما کار دی can not run enable ورا 1 نمبر ریکارډ ماپ کار دی راځي با کما دلته ورته وې چې 4 نمبر ریکارډ ماپ کار دی 4 به راځي صحیح ده کنه مستفاده هغه ټیبل نه ریکارډ راځي کو دویم تاسو راشي او دلته اوپن او دلته چې دا 12 نمبر اوپن کو و دلته چې ریکارډ ورکول چې 1 نمبر ماپ کار دی can not मतलब बल enable macro ना बगैर बल ये हर ये फॉर्मेट ऐसे कि ना ग्लोबल सरकार न वो only सिर्फ चीज़ है कि ना enable macro माने बा खास और से नो तो एक्सेल पर से इसके माँ मतलब दा वर्ता चीज़ दा मुंग पर वर्ड की मरीख है तासु वर्ड की ब्याह उगो रही नो माइक्रो enable वर्कबुक चीज़ है कि ना सिर्फ macro डालता कार है सही ब्याह चीज़ है कि ना मतलब तासु macro वर्कबुक माने से हो गए और macro पर enable template माने से हो गए सही करना ब्याह मुझ सारा वेब पेज है या नोट दे चित्सुमरम template दा नॉर्मल template लेके संगे चिमुंग सारा वर्ड अब रखी हो सही करना सादा ब्याह बच्चे macro कार लगा और निकल बकार का बल पदक की चीज़ है कि ना अहम कुम या वर्कबुक है मुझ सारा दा binary वर्कबुक binary से मतलब है कि गोरा होता वो चीज़ है कि ना मुंग दलता निकल वाखश्ता दाम दीते ना बंद करो दा बदीते ना क्लोज करो मुंग ना टेबल ना खत्म की वस नवा रागा कना दलता मा निकल रावश्ता गोरा रुंबाई पर चीज़ है कि ना निकल संगा बराख ले वो दास से चीज़ है कि ना मा वनी वो वन गोरा दासी सिलेक्शन बाउक ले दलता चीज़ है कि ना मा वर कोला चे आली कंट्रोल एंटर पर टोल माली बाली वाइश वस दालिकल दवा किस्म आगा के बाइनरी जता स्टोकियन چې बाइनरी څنګه آغا ده سو ازلا براشه په هغه کې نو دلته چې ده کنه زه دوا قسمه راکوم एक کو نوم باندې دلته چې ده کنه په باینری باندې ما سیو کو په ډیسکټاپ باندې بل چې ده کنه دالیکل ما چې ده کنه سیو کروس سیو از باندې په 2 په نوم باندې په ډیسکټاپ ساده ورکبوک باندې نو باینری چې دای کنه ز ساده ورکبوک په مقابله کې ظرف ولاوږي وښ څومره ټیم پاکي اوس دلته دا دیزه نه کلوز کړه وس دا 1 دا 2 والا شو دا 1 صحیح کنه نو باینری او ساده کې بیا دا فرق دی نو په ایکسل کې چې دای کنه په سیو اس کې دا شنو ټول خپل کار د پار راغلي صحیح ده کنه هغه نور غوډه صرف ټمپلیټ هم نه دی نو مطلب سیو اس نه چې دای کنه ته پورا کار مخښتای شي ځان د پاره میکرو جوړولای شي ریکارډ او ته په میکرو په هغه باندې سیو کړی صرف کار میکرو ورکبوک باندې یا په میکرو په ټمپلیټ باندې په دې سیو کولای شي بیا چې دای نور ټول فارمیټونه د ورډ غوندیو چې کوم فارمیټ سره هغه فارمیټ باندې هغه کار کړای شي صحیح په پوینټ ګورا 97 او 2003 چې دای کنه 97 چې کوم ورډز دای موږ سره ایکسل دای کنه 97 تاسو معلوم چې دا 85 کراتره پرون موږ تعریف وکړو نو 97 چې کوم مطلب هغه 2003 دا فایل چې کله د 97 او 2003 باندې سیو کړی کنه نو چې 97 2003 کوم ایکسل دی په هغه کې به بیا کولاوي دا دی لپاره چې راکې 97 او 2003 راځي